نغد دی ولی دی نو څنګه دی وخندل؟ وای چی دی وسړی په چا پورې قرض پیسې وی دی قرضداري پسې راتلو خو هغه به ورته څه نه څه وانا ضرور کوله. دی به ډېر خپه او پریشانه کور ته واپس را روان شو. څه وسې نه رسېدو چې څه وکړي، خو د ده مجبوري وه. یوه ورځ چې دی په قرضداري پسې لاړو، هغه نه یې د خپلو پیسو مطالبه وکړه. نو قرضدار یې ورته وویل چې وروره خفه کېږه مه، ما د لارې په خوا پورې کنډتار تړلی دی، چې په دې لاره د ګډبنو ګډې ځي، نو د هغوی نه به وړۍ په دې کنډتار کې نښلي. چې هغه وړۍ جمع شي نو بیا به یې خرڅه کړم، نو تا ته به نغدې چغدې پیسې واپس درکړم. دې خبرې په اورېدو هغه د پیسو خاوند څه وخندل. نو قرضدار ورته وویل چې نغدې دې ولیدې نو څنګه دې وخندل؟